اعتکاف کوونکی انسان ته الله دوه قسمه پیدې ورکوي. یو پیدې دا ده چې د دوو حجونو او د دوو عمرو ثواب ورته رب العالمین ورکوي. دا به تاسو یو حدیث ویم د هغې حدیث نه ثابته ده. او دویم ثواب دا دی چې معتکف انسان چې دی ناست اعتکاف ته، نو دا انسان شپه ورځ داسې دی لکه انسان چې په فرض منځه کې اخته وي او لګیا وي. یعنې انسان چې فرض منځ کوي ده ته به څومره اجر میلاویږي، دومره اجر رب العالمین ده ته د دې چې د اعتکاف په وجه ورکوي. نو ګویا چې د انسان 10 ورځې اعتکاف وکړلو دومره اجر ورته میلاویږي لکه 10 ورځې مسلسل د اړه د دنیا یو کار هم نه دی کړی، صرف د الله تعالی عبادت یې کړی دی، صرف په مونځ کې ده چې کوم دی خپل ځان شامل کړی دی. دې نه خو بل وی سعادت خبره نشته. حضرت امام بیهقي رحمه الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دا حدیث نقل کړی دی. هغوی فرمایي اعتکاف 10 فی رمضان کحجتین و عمرتین. وی د رمضان شریف په دې 10 ورځو کې اعتکاف کوونکی انسان الله به ده ته دومره اجر ورکوي که حجتین لکه دې انسان چې 2 حجونه وکړل، و عمرتین او دې انسان 2 عمرې وکړلې. انسان ته د 2 نفلي عمرو او د حجونو رب العالمین ده ته دغه چې دی اجر ورکوي. که موږ ته دنیاوي پیدا لږ شان په نظر باندې راشي نو موږ ټوله دنیا په بله باندې اړو، خو لیکن هغې پیدې پسې موږ ورځو. لیکن افسوس چې دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک موږ ته خپله فرمایل چې یو کس اعتکاف وکړي نو دومره ثواب ورته میلاویږي لکه د 2 حجونو او د 2 عمرو عمر ثواب ورته میلاویږي. نو باید چې د دې ثوابونو د ګټلو دپاره موږ د اعتکاف لازمه وکړو. او بل معتکف انسان چې اعتکاف ته ناست وي نو هغه اجر او ثواب دومره دی چې تر څو پورې اعتکاف ته ناست وي نو دی د یو منځه نه تر د بل منځه پورې انتظار کوونکی شمار کیږي. او نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي من جلس مجلسا ينتظر الصلاة فهو في الصلاة. کم یو انسان چې په یو مجلس کې کېناستو او دی د منځه انتظار کوي نو دی په حکم د دې د وکړې منځه کړی. لکه یو انسان دی د سحر منځ وکړو د جمع سره او اوس دی کېناستو دی وایي چې یاره دا ماسپښین منځ وخت هم راشي نو بیا به زه د ماسپښین منځ به وکړم، ماسپښین منځ کې ورګه چې د مازدیګر وخت راشي مازدیګر به وکړم. د سحر نه تر د ماسپښینه پورې چې څومره وخت دی اگر چې ده پکې سم ونه کړل، صرف ذکر اذکار یې وکړل یا خاموش ناست دی خو د منځه انتظار کوي چې ماسپښین به کله راځي، دی دغه انتظار کوي. په دغه انتظار باندې رب العالمین ده ته دومره اجر ورکوي لکه ده چې دا سحر نه تر د ماسپښینه پورې مسلسل لمونځ کړی دی. دغه رنګې د مازدیګر د ماسپښین نه مازدیګره پورې، مازدیګر نه ماښام، ماښام نه ماسخوتن او ماسخوتن نه تر سهاره پورې ګویا چې د انسان کو نور څه هم نه کې نفلونه دومره لوی اجر ورته میلاویږي چې دی شپه ورځ لګیا دی او لمونځونه کوي. دا څومره لوی د سعادت خبره ده محترمو. نو یقینا چې د عقلمن انسان دپاره دغه یو خبره د یو حدیث خو هم کافي دی. زموږ خو وس نه کوي چې لاړ شو حج عمرې له، حج عمره خو ډېره لوی لوی چې کوم دی خرچه غواړي. لیکن دلته نبي علیه السلام فرمایل چې په اعتکاف کوونکي باندې رب العالمین به ده ته دومره اجر ورکوي لکه د 2 قبول شوي حجونو او د عمرو ثواب.